دا یو سوال کړی دی چې دلته پاکستان کې د زنانو لپاره په جوماتونو کې ځای نه وي او وایي چې زنانه به جوماتونو ته نه ځي لکه چې دا مذهب کې نشتی. هغوی دا وایي یو مولی صاحب دا وایي چې عمر بن خطاب رضی الله عنه هغه به د زنانه منع کولې د جوماتونو نه، او دا خبره صحیح ده او که نه؟ الجواب دا خبره سیده چې احناف علما هغوی کې بعضو دا خبره کړې ده چې عمر بن خطاب رضی الله عنه به منع کوله، لکه دیو مشهور یو کتاب دی المبسوط وایي کې دای دي چې عمر بن خطاب رضی الله عنه به بیا د زنانه وایي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دور کې به زنانه جومات ته تلې، د ابوبکر صدیق په دور کې به تلې، عمر بن خطاب منع کړې. خو دا خبره په یو سند سره هم نه ده ثابته چې عمر بن خطاب رضی الله عنه زنانه منع کړې د جوماتونو نه، بلکې ثابت ته دي. و دې ته غوږ کېږده ګوره، حدیث کې راځي امام بخاري راوړی دی چې د عمر بن خطاب رضی عبدالله بن عمر وایي د عمر بن خطاب رضی الله عنه ښځه به د سحر منزله او د ماسخوتن منزله جومات ته تله، جمعې سره به یې لمونځ کو. نو هغې ته دا وویلی شو چې لما تخرجین وقد تعلمین ان عمر یکره ذلك ویغار، ته ولې د سحر منزله او ماسخوتن منزله ته جومات ته ځې او تا ته پته لري چې عمر رضی الله عنه دا خبره نه خوښوي چې ته وځې؟ نو هغې ورته بیا ما منع کوي ولې نه چې نه یې د خوښه، نو ما منع کوي ولې نه؟ نو خلکو ورته وویل وایي دې ته لاسې دې نه منع کوي ځکه چې پیغمبر ویل لا تمنعوا ایماء الله مساجد الله، دا زنانه دا به نه منع کوي د الله د کورونو نه، دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی. نو عمر ته دې ته لاسې نه منع کوي. اوس ګوره که د عمر رضی الله عنه زنانه منع کړې وای نو ټول اول به کومه زنانه منع کوله؟ خپله بی بی. او دا په صحیح بخاري کې دا روایت دی. امام احمد یو روایت راوړی عبدالله بن عمر نه، دام عبد الله بن عمر نه دی، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې په تاسو کې د چانه د هغه ښځه اجازت واري جمعه ته راتلونو نه دی منع کړی. او بیا عبد الله بن عمر مخکې قصه وکړه وی د عمر بن خطاب ښځه به جمعه ته تله منزله، نو هغه ته ورځو عمر رضی الله عنه انک لتعلمین ما احب، وی تاته خو پته ده چې زما څه خوښه ده. هلته یو طرف د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی، داسې مؤمنان دي. ګور صرف دومره ورته وایي تا ته پته ده چې زما څه خوښه ده. هغې ورته وایي په الله مې دې قسم وي چې څوک ورته منع کړی نه یم زه نه منع کېږم. څه منع کولی خو شي نه، ځکه هلته پیغمبر ویلي چې زنانه به د الله د کور نه منع کوم. اوس عبدالله بن عمر سعودي ته غوږ کېده، زه د مذهب قیصه نه کوم، زه د یو فقهي مذهب مسله نه بیانوم تاسو ته، زه د قرآن او حدیث نه مسله بیانوم. عبدالله بن عمر وایي دا روایت امام احمد راوړی دی، فطعن عمر، سحر مانځه کې په عمر رضی الله عنه باندې گزارو شو. ابو لؤلؤه راغلی او یو څو خنجره چړې والی و، کیسه تاسو ته معلومه ده. او وایي په هغه مانځه کې ماخذې ولاړه فآغ من زكم فطعن عمر وإنها لفي المسجد. عمر رضي الله عنه فتشلو والي شوف من زكي أو آغا زناني بجمعات كيوا، يعني أخيري وقت بولي آغا جمعات تتليد. بلا خبر بس هي مسلم كده حديث تي عبد الله بن عمر تكره دا روايات بيانكو نزويد آغا بلال آغا سوي وی من خوبه منکو ولی وی، یعنی چنین سبا حالات داسی ندیو. فزبره ابن عمر سخت ورطو بیزتکو بدی ردی و تووی زرط آیون چی پیغمبر ویلی توزه منکو وی دمرگ پوری وسر خبری منکو. یو روایت کی دیسی رسی اس کے چرت عمر بن خطاب خپل خزر جمعات نمنکڑی دی زوبی دور سختی کولی، ہاں عبد الله بن عمر به سختی کوله ځکه چې هلته خو هغه خپل پلار لیدلی چې زنانې د جوماتونو نه منع کړي دي، نو بیا به سختی نه کوله. دې خبرې ته خیال دی که نه دی؟
نو دانی دی ثابت چی عمر بن خطاب زنانه منکلی دی جماعتون دگا مولیان یو بل روایت پیش کئی پس صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت تی عائشہ رضی اللہ عنہ وی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سری دلوی ما احدث النساء دا سچی وز دی زنانو راویستی دی لمنعهن دا جماعت نبی منکلی وی لکه سنگ چی دا بنی اسرائیل و زنانه دا جماعتون نمنوی وی که چر تی دا سری دلوی وی گو را زنانه جماعت تا نیشت دی حدیث که کم زکی چی زنانه جماعت تا نیشت لی وی پیغمبر با منکلی وی و منکلی دی نی دی منکلی بلی آگه دا وی که دا زنانه چی سکی یعنی خبر یو سب پوری تلالی شوی دسی چل شوی دی او اگا چل خو منگم دا وی چی زنانه جماعت تلیشی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فتوه دا و دا آگا فتوه دا چی خواندان بے نمنکی الا چی کل دا تلو سر فتنه جوری دی زکر دا پر شرطون زکر شوی دی چی زنانه چی جماعت تلی شرط سدی چی دا با پرده کی زی پرده دا گنن سبا دی برقو تا نوی زخوی ما اکثر ویم زویم دی نن سبا برقو دا پر برقی پا کردی چی دا برقی بی پتی کن دا با پرده کی نو دی با خوشبو نی لگوی دا با پلار کسکی سڑو تا نمخا مخ کی گی مخی مخی تکی گی جماعت تبزی و بی برایسی دا با پا غلط سا سوچ نوزی یا یو زنانه دا لکه یو زنانه مشعور شو پا دیو قیصه بانی سکی سراغی سا دی سراغی خواهن تیم پا تولگی دا خپلوان تیم پا تولگی دا چی دی جنی کردار سی نده او من اکڑا کی دیشی کی دیشی ولی من اشوا کرداری سی نده فتنه دا او من گم وایو خوچی فتنه بکنه اینو بیاد زنانو جماعت تطلس دی جایز دی اگور منزی کم زکره کور کی دی او تلیس دی جایز دی او تی من کولیشی چی عمر رضی اللہ ندی من کڑی موتا بسن حکوما ولی دی چی زمان دا زنانه چی دی جماعت تروانه طریقه سی نده یا در شرطونه بگی برابر ندی بی من کولیشم کنیشم بی من کولیشم یا دا زنانه پا دیسی لار روانه تا تا پتوله گی چی دا لار که اس امن نیشتی حدیثه را پیخش واسی چلو شو و دا سیده ویلیشی چی مزه زکه چی دا لار امن نیشتی خو نور دیسی عامی زنانه منه کول چی مذهب که نیر آگلی نو دا خوش دلیل نیشتو قیامت پرد اللہ دا تا پوس نکی چی مذهب کی وو کنو حلم دے کنه دی عجیب دا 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 باز مولیان دمرو پا زور و شور کلی او اعتکاف زنانه جماعت کی کئی او تراویو پا جماعت کی دا شور و شغرب بیر آغسته او دا چگه بوئی حالانکه اگر ثابت تی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیثون دا صحابه کرامون دا صلفون او دی مارکیٹونو کی چی دا بد حل جوڑ لے باز غیرت کم ذکر آیت کی چی کل زنانه جماعت تراویو منگ پختانیو دا نتدل تولی نیچ منگ پختانیو دیتا خو دی اخپل پختن خواه دی بازار تا غور چو بی گورا گنا ستا غیرت سبتا تا علا را مخی تشیو پختو چی کلی و زنانه دا اللہ کور تا روانه دا عبادت تا پار یا در سوری دو دا پار تا تا علا غیرت رایت شو مارکیٹونو کی گرزی بورقی نیشتی پڑو نیدا سیا چوله دی چاگی ماسی و بانه جوڑا کلی دا علکان نمبری گزاری خپلی و جنکی خپلی نمبری گزاری و دا بد حل با بازارون کی جوڑی ولی نی دا زنانه چی دکان تا دن نشی بہر مخ پتی دکاندار خیر دے که مخ تا گوری اغوال دل اسونو سیزم گوری چی دے که بنگلی رازی که نرازی دا خپی سیز ولم گوری بلکه باز در زیان ولی دا جامون اپو ملی دل تا پختو مختو نشتی دل تا اس غیرت نشتی و کدیوی چی دا زنانه زی منزل جماعت آها من خوب پختانه یو گنا دا پختو دا وجیب کی که دا اخو عبادت لروانه دا اخو اللہ تا نجدی که دو دا پار روانه اولی پا دی جماعت که دا خزی و سلی یوزه نازی سه و دلت را زنانه جماعتون تا رازی که نرازی تاسو نارینه تی خبری گئی چی زنانه را گری ری خپلی اولار دا و تی لار رالی پاک دار بان منزکیم شریکی شوی دیو علیم بیان دی غیم واری دو عبادتی مو کلان نو دا منگ
زمان دا بعض جاهلان غیرت ایسی ناروا زینو کی رایا دی بعض علماء پا کتاب فرق کرده دی وی مشر زنان جمعہ تتلیشی پیغلنی شکلی و پا دی فرق بانی ما انزل اللہ بیا من سلطان اللہ پا دیز دلیل نیرا دی زنان جمعہ تتلیشی چیدگ شرطنو خیال وسا تلیشی